کوشانیان، لیکوال ډاکټر نور احمد خالدی، ژباړن تمهید سیلانی. زه شریف هادی یم چې د نن ورځې مطالبات تاسو وړاندې کړم. که څه هم لا تر اوسه د نړۍ ډیرو وګړو ته دا یوه ناپیژندل شوې موضوع ده چې په لرغوني عتیقه دوره کې یونده یا کوچیانو یوجي وګړو په منځنۍ آسیا کې یوه لویه امپراتوري رامنځته کړې ده چې په تاریخ کې د کوشانیانو په نامه یادیږي. راځو دې ته چې څه ډول دا دولت رامنځته شو او په یاده سیمه کې د دغه دولت رامنځته کیدل څه ارزښت لري، او دې ته ورته د نورو پښتنو ځوابونه په دې لیکنه کې ولولئ. د عتیقه پیر کوشانی امپراتوري چې د نیمه صحرا میشتو وګړو کوچي یوجیانو له کنفدراسیون څخه رامنځته شوی و، دوی د مرکزی آسیا په شرقي سیمو کې چې له چین سره ګډه پوله لري ژوند کوو. یاد وګړي د آسونو او نورو حیواناتو په تجارت سره شتمن شول چې د دې امپراتورۍ پیل هم له همدې ځایه ترسره شوی دی. دوی په یوه مهمه او ستراتیژیکه سیمه کې چې د ګنسو کوریدور په نامه یادیږي، او له یو شمیر نورو اقوامو سره چې له هغې ډلې څخه اوسن او شانګونو یاد شوي دي ژوند درلود. ویل کېږي چې د یوجیانو له چین سره د پراخ تجارت له کبله دومره شتمن شول چې په ګاونډیو اقوامو یې یرغل پیل کړ. دوی د چین د شمال لویدیځو دریو ټبرونو یا کنفدراسیون شوو اقوامو په ډله کې تر نورو ځواکمن ټبر وو. د یوجیانو او شانګونونو ترمنځ د متعدده جګړو په پایله کې یوجیان او شانګونونیانو یوجیان د شانګونونیانو پر وړاندې ماتې خوري او رهبری وژل کیږي، حتی تر دې چې د شانګونونیانو رهبر د یوجیانو د رهبر د سر له کوپړۍ څخه ځان ته د څښلو جام جوړوي. د یوجیانو مات شوی کنفدراسیون د ګنسو له سیمو د غرب پر لورې مهاجرت پیل کړ. دوی تر دې دمه هم یو ستر پوځي ځواک له ځانه سره درلود چې د لارې پر سر پرته اقوامو ته ستر ګواښ ګڼل کېده. دغه مهاجرت له ځانه سره ډېر جانبي اثرات هم درلودل، لکه څرنګه چې هونیانو څو پیړۍ وروسته د روم امپراتورۍ ته ګواښونه رامنځته کړل. یوجیانو د څو لسیزو په بهیر کې له خپل پلرني سیمې ګنسو څخه 2000 مایله د غرب په لورې مهاجرت وکړ. په دغه بهیر کې یوجیانو پر یو ټبر چې ساکن امید یرغل وکړ، یا ټبر یې د جنوب پر لورې باکتریا یا باختر ته وشړل، چې په پایله کې یوجیان د آمو سیند شمالي برخو ته چې د اورال جهیل تر زیرمه دی ورسېدل. شاوخوا 125 کلونه له مسیح میلاد څخه مخکې ساکیانو جنوب ته د مهاجرت په بهیر کې د یونان باختر په واکمنۍ چې جګړه کې کمزوري شوی وو یرغل وکړ. دوی یاد واکمنۍ را وپرځوله. دوی د دې جګړې په بهیر کې د اکسوس الکسندریا په غالب ګمان د آمو سیند تر څیرمه آی خام خر د یوجیانو لخوا زیانمن شو. مګر یوجیان یو ځلی بیا په خپل نوي استوګنځای کې چې د آمو سیند د شمال په لاندنۍ برخه کې چې د اورال سیند ته نږدېوالی لري استوګن شول، چې یو ځلی بیا د شانګونونیانو لخوا تر یرغل لاندې ونیول شول. هغوی هم جنوب ته د مهاجرت لاره ونیوله، او په ساکه ټبر باندې یرغل وکړ، او د یونان باختریانو پخوانۍ سیمه یې ترې ونیوله، او یو نوی دولت یې رامنځته کړ چې وروسته د کوشانی امپراتورۍ په نامه ونومول شو. د ساکه مات شوی ټبر د لویدیځ او جنوب پر لورې متورې شول، او ځینې د پارتیا پر لورې مهاجر شول، او یوه بله کتله یې د هندوکش له لارې د هندوستان شمالي پولو ته ورسېده، چې د اندو ګریک دولت یې اشغال کړ، او د څو پیړیو په تیرېدو سره یې یوناني فرهنګ ومانه چې په تاریخ کې د اندو سیتیینز په نامه پیژندل شوي دي. په دغه محل کې د یوجی اقوامو رهبري د باکتریانا په سیمو کې د یک ټبر د مشرانو ترمنځ په 5 ولایتونو ویشل شوی و. دغو پنځګونو سیمو کې د یوجی ټبر 5 قومونه د کنفدراسیون په توګه سازیتوب درلود. له دغو سیمو څخه هر یوه سیمه د پنځګونو قومونو د یو مشر لخوا چې یو شی نومېده اداره کېدل. د پروفیسور کینت هارل په وینا، د
دغه ټبر عمومي رهبری د همدغه 15 قومونو مشرانو لخوا په دوراني توګه تر سره کیده. خولې به مودي ورسته دا نظم لمنځلا. چینایي سرچینې لیکي چې د دیرشم میلادي کال په شاوخوا کې له دغو 15 شهزادګانو یا مشرانو څخه یوه پر څلورو نورو مشرانو یرغل وکړ او د هغوی تر کنټرول لاندې ټولې سیمې یې ترې ونیولې او د ټولو یوجي ټبر مشري یې په لاس کې واخیسته. دا شخص د کوشاني ټبر رهبر کجولا کدوسی نومېده. هغوی د کوچیانو هغه د یوجیانو تر کنټرول ټولې سیمې سره متحدې کړې او د ګویشان یا کوشان په نامه یو حکومت رامنځته کړ. نوموړي د بکتریانا په سیمو اکتفا ونه کړه. د کابل کرنیزې سیمې چې د پخوانی آریانا اړوند سیمه وه اشغال کړه. کابل یوه مهمه او ستراتیژیکه سیمه ګڼل کېده ځکه د هندوستان په لاره پرته سیمه ده. د کابل په نیولو سره په پارتیا کې د پوځیانو د یوجیانو د اندوګریکو ساکیانو او د هغوی د ملاتړو اقوامو لاره او اړیکې سره وشلېدې. چینایي مورخین لیکي چې په کوشان کې 400,000 یوجیان موجود وو چې یو پر څلورمه برخه یې د جګړې وړتیا درلوده. له دغه شمېر سربیره له 1,000,000 ډیرو آسیایي آریایانو او یونانیانو هم په دغه سیمه کې استوګن وو. ډېری یوجیانو په جګړه کې د خپلو نیکونو له جنګي تکتیکونو تیرو کمان څخه ګټه اخیسته او په آسونو سوار به یې له تیرو کمان سره جګړه کوله. د یوجیانو پوځي ځواک په لویدیځ کې د پارتیانو لپاره یو ستر ځواک بلل کېده. کله چې د پارتیانو مشر د فارس جنوب لویدیځ ته د یو ټپر د ځپلو لپاره تللی و نو ورته اطلاع ورسېده چې د کجولا کدوسی کوشانیانو له دوی په قلمرو یرغل کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې پارتیانو د کوشانیانو د یرغل مخه ونیوله، خو د دې سره سره دې عمل د پارتیانو حیثیت وننګوه او ځواک یې ورته متزلزله کړ. د چینایي منابعو پر بنسټ د کوشانیانو پادشاه د 80 میلادي کال په شاوخوا د 80 کلنۍ په عمر ومړ. له دې سره سره چې کومه باوري کوشاني سرچینه د ده په اړه موجوده نه ده، مګر بیا هم دی د کوشانیانو یوه پیژندل شوې څیره ګڼل کیږي. د نوموړي ځایناستی د زوی ویما تکتو نومېده. د چین د زین باونچاو سره یو اتحاد رامنځته کړ. کوشانیان جنوب کې د خپل نفوذ پراختیا ته ادامه ورکړه او د هند د اشغال په فکر کې شول. کوشانیان د هندوکش غرونو څخه په تیرېدو د سند سیند ته ورسېدل. هلته یې د هند په شمال لویدیځه برخه یرغل وکړ او د اندو پارتیانو پادشاه ته یې ماته ورکړه. د سیند سیند په نیولو سره کوشانیانو نړیوالو بندرونو ته لاسرسی وموند او په دې وتوانېدل چې خپله تجارتي راکړه ورکړه د هغه وخت له نړیوال بازار او نړۍ سره ټینګه کړي چې له هغې ډلې څخه د روم امپراتوري یادولی شو. په همدې ډول کوشانیان وتوانېدل خپل ځواک او قلمرو ته په ډېرې چټکتیا سره پراختیا ورکړي، هندوستان اشغال کړي او خپلو نفوذي سیمو ته څو برابره پراختیا ورکړي، چې په پایله کې کوشانیان په سیمه کې د یو ستر سیمه ییز شتمن او پوځي ځواک په توګه راڅرګند شول. په 1981 میلادي کال په افغانستان کې د باختري پاتیشونو خزانو موندنه د همدې شتمن ځواک نښې دي. ویما کدوسی په 1900 میلادي کال کې د ویما تکتو ځایناستی شو. د په هند کې د کوشاني قلمرو پراختیا ته ادامه ورکړه چې ډیری سیمې د سند او ګنګا سیندونو په شاوخوا کې ونیولې. کنیشکا د کوشانیانو تر ټولو پیژندل شوی شاه په توګه په 1928 میلادي کال کې واک ته ورسېد. د کنیشکا د امپراتورۍ پر مهال د کوشانیانو امپراتورۍ په شمال لویدیځ کې د چین په سرحد کې له کاشعر څخه رانیولې د اورال تر جهیله پورې، په جنوب کې د عرب تر بحیرې او په ختیځ کې د بنګال تر خلیجه پورې پراختیا وموندله. د کنیشکا د عصر سکې او تیهې د جلال آباد په هډه، د کاپیسا په بګرام او په هند کې گایا او پتنا د ښارونو په شاوخوا سیمو کې موندل شوي دي. د شواهدو له مخې څرګندېږي چې کنیشکا لومړنی کوشاني مشر دی چې
بودایی مذهبی ومانه. کوشانیانو خپل استازی د هند په بیلابیلو سیمو کې وټاکل چې ټول مالیات او غرامات به د کوشانیانو مرکزی دولت ته چې په ګندهارا کې یې موقعیت درلود رالیږل. ګندهارا کې د ننني افغانستان ختیځ ولایتونه او د ډیورند فرضي کرښې هاخوا د خیبر پختونخوا سیمې شاملېږي. پلازمینه یې د ننني پېښور په چارسده کې وه چې د خیبر په تیریدونکې لاره پرته ده او مهم ستراتیژیک موقعیت هم لري. همدارنګه د کوشانی عصر ډیر تاریخي آثار د ننګرهار په درونټي او د هټي او د کاپیسا په بګرام کې لاسته راغلي دي. کوشانیانو د لوی کنشکا په مشرق په شمال کې د آرال له بهیري تر بنګال خلیجه پورې واکمني درلوده. د کوشانیانو واکمني په 1410 میلادي کلونو کې د ګدریانو لخوا چې د چینایي هونیانو سپین پوستې وو له منځه ولاړه، چې وروسته همدا واکمني د یو بل سپین پوستي توکم لخوا چې د یفتلیانو په نامه یادیږي له منځه ځي. یفتلیانو په 1409 کال شاوخوا کلونو کې د لرغوني آریانا او بکتریانا په ټولو سیمو کې واکمني درلوده.